السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن شنبه سوار لسو دریل مریض کال د سوار یا غوی د میاشتې 22مه چې د 2023 میلادي کال د مای د میاشتې 11 نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د بهرنی چارو وزیر د ختیځ زون د 201 خالد بن ولید د قلی اردو له مسؤلینو سره وکتل. د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنی چارو وزیر مولوي امیر خان متقی تیره ورځ د ختیځ زون د 201 خالد بن ولید قلی اردو له قماندان مولوي عبدالصبور ابو دجانا او یو شمیر نورو مسؤلینو سره وکتل. په دغه کتنه کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د مسؤلینو او مجاهدینو هڅې وستایلې او زیاته کړې چې دفاعي ځواکونه په ختیځ زون کې د ډاډمن امنیت د تامین سربیره فرضي کرښې ته څیرمه هیوادوالو څخه شپه ورځ په پوره میړانه ساتنه او دفاع ترسره کړي او د ولسونو زړونه یې ترلاسه کړي دي. د 201 خالد بن ولید کلی اردو کماندان مولوی عبدالصبور ابو دجانا له راغلي پلاوي څخه مننه وکړه او همدارنګه د ټولو ورکړل شوو اوامرو د بشپړ اطاعت او تطبیق ژمنه ورکړه. سراج الدین حکنی وایي د پرمختګ لپاره خولی تویو او سختۍ ګالو. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې د دغه وزارت سرپرست سراج الدین حکنی د اروپایي ټولنې له سفیر سره په لیدنه کې ویلي چې دوی خولې تویوي او سختۍ ګالي څو د پرمختګ لپاره لاره هواره شي. د کورنۍ چارو وزارت ویان مفتي عبدالمتین قانې تېره شپه ناوخته پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې افغانستان کې د اروپایي ټولنې سفیر رافایلا یودی چې د دغه وزارت له سرپرست سراج الدین حکنی سره لیدلی دي. هغه لیکلي چې په دغه لیدنه کې د اروپایي ټولنې سفیر د رامنځته شوي امنیت د دوام او افغانانو تاریخي راتلونکي هیله څرګنده کړي. مخکې لیکل شوي چې ریاد وزارت سرپرست په دغه لیدنه کې وویل چې افغانان ویاړمن خلک دي په حاکم امن کې او د اسلامي نظام تر سیوري لاندې به ښه راتلونکی ولري. قانی د حکنی له قوله لیکلي چې دوی به خولۍ تویی کړي او سختې به وزغمي څو د پرمختګ مسیر ته برابر شي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي افغانستان کې 3 میلیونه ماشومان پر خورځواکۍ اخته دي. د خوړو نړیوال پروګرام WFP وایي اوسمهال په افغانستان کې 3 میلیونه ماشومان پر خورځواکۍ اخته دي او دوی یوازې د 1 میلیون ماشومانو درملنه کولی شي. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام WFP پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې دا مهال په ټول افغانستان کې 3 میلیونه ماشومان په خورځواکۍ اخته دي. یا سازمان وایي دوی له هرو 3 ماشومانو یوازې د یوې درملنه کولی شي. سرچینې لیکلي پر افغانستان د مرستو کمولو تر ټولو ډیر زیان ماشومانو ته رسیږي او په خبره د ماشومانو ژوند ژغورنې لپاره مالي ملاتړ حیاتي ارزښت لري. په شمالي وزیرستان کې د افیا په نوم د نجونو یو خصوصي ښوونځی د نامعلومو وسلوالو له لورې په بمونو الوزول شوی. د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې پیښه تېره ورځ سهار وختي د شیوا تحصیل په دراخیل کې شوې ده. د ښوونځي مسؤلینو ویلي چې وسلوالو د ښوونځي وسایل او کتابونه سوځولي او بیا یې چاودنه ورکړې ده. د سرچینې د معلوماتو پر اساس په ښوونځي کې 2 کوټې ودانۍ په بشپړ ډول ویجاړ شوې دي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي د باغلان، جوزجان او فاریاب ولایتونو یو شمېر علماو سره وکتل. په پیل کې هغوی د باغلان، جوزجان او فاریاب ولایتونو د ټولنیز، اقتصادي او محلي حکومتوالۍ د وضعیت په اړه د ریاست الوزراء اداري معاونیت مقام ته معلومات ورکړل. هغه ویل چې د اسلامي امارت د رهبرۍ د هڅو او کوښښونو او د مجاهدینو د سرښندنو په پایله کې بشپړ امنیت تامین دی او مسؤلین پر وخت د خدماتو رسولو او د هیوادوالو د ستونزو د حلولو کوښښ کوي. یارو علماو همدارنګه وغوښتل چې د مدرسو او ښوونځیو پیاوړتیا د مجاهدینو وضعیت او د ځوانانو ته د وظیفو ایجاد ته ځانګړي پاملرنه وکړي.
مولوی عبدالسلام حنیفی هغوی ته د ښه راغلاست پر مهال وویل چې د سراسري امنیت تامین د ټولنیزې هوساینې او د وظیفو برابرول د اسلامي عمارت له لومړیتوبونو څخه دي او په دې برخه کې خپلې هڅې نه درېږوي. نوموړي وویل چې اسلامي عمارت به شویو وړاندیزونو ته رسیدګي وکړي او د هیواد له ټولو علماو او مجاهدینو یې وغوښتل چې د اسلامي نظام او د بېلابېلو اقشارو ترمنځ د یووالي په پیاوړتیا کې لا زیاته هڅه وکړي. د امریکا د پوځ عمومي مشر د پاکستان د پوځي چارواکو سره د خیبر پښتونخوا له ځینو سیمو لیدنه کړي. د امریکا د پوځ د مرکزي قمانډانۍ سینټکام مشر جنرال مایکل کوریلا د تراګرۍ پر ضد د مبارزې په برخه کې د ګډو هڅو په اړه د پاکستان له پوځي چارواکو سره لیدلې دي. سینټکام پرون په خپره شوې خبر پاڼه کې ویلي چې جنرال کوریلا د دغه سفر په ترڅ کې د خیبر پښتونخوا یو شمیر سیمو ته ورغلی او هلته یې د پاکستان د پوځي چارواکو په ملتیا د پاکستان د اوومې فرقې او یولسم نمبر قولي اردو څخه لیدنه کړې او دغو پوځي اډو له چارواکو یې د ترهګریزو پیښو د مخنیوي په تړاو سلا مشورې کړې دي. د سینټکام په خبر پاڼه کې راغلي چې جنرال کوریلا په دغو لیدنو کتنو کې د پاکستاني ځواکونو وړتیاوې ستایلې او ډاډ یې ورکړی چې امریکا به د پاکستاني پوځ سره د ترهګرۍ سره په مبارزه کې خپلو همکاریو ته د تیر په څیر دوام ورکوي. په افغانستان کې د اسلامي عمارت له واکمنېدو وروسته د خیبر پښتونخوا ډېری سیمې ناامنه شوي او دغه هیواد پوځ او نور امنیتي ځواکونه د وسلوالو تر سخت فشار لاندې راغلي. پاکستاني چارواکو تل دغلته د ناامنیو پړه پر افغان طالبانو اچولي او ویلي دي چې د دغو ټولو ناامنیو پلانونه په افغانستان کې جوړیږي. دا هغه اداره چې تل د طالبانو لخوا رد شوې ده، خو لا تر اوسه پاکستاني غاړي دغې لیدنې کتنې په اړه په رسمي توګه څه نه دي ویلي. میتیو میلر وایي اسلام آباد د افغانستان وضعیت ته په کتو د افغان کډوالو بیرته ستنول ودروي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان میتیو میلر په خپله اونیزه خبري ناسته کې پاکستان کې د افغان کډوالو پر وضعیت تم شو او له اسلام آباد یې وغوښتل چې د افغانستان وضعیت ته په کتو دي د دوی بیرته نستنوي. هغه په خپلو خبرو کې په ګاونډیو هیوادونو کې د پناه غوښتونکو افغانانو د ساتنې پر اړتیا ټینګار وکړ او ویل چې مونږ به د پاکستان په ګډون د افغانستان ګاونډیان وهڅو چې د افغانستان بد وضعیت ته په کتو سره د کډوالو نستنولو مشورې ته درناوی وکړي. نوموړي دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې همدا څومره دی وړاندې د پاکستان د ایالتونو او سرحدي سیمو وفاقي وزارت په پاکستان کې د راجستر شو افغان کډوالو د اوسېدو موده د مې میاشتې تر دېرشمې نېټې پورې وغځوله، خو بیا هم هر ورځ اسلامي عمارت د کډوالو چارو وزارت له پاکستانه د جبري ستنه کړل شو افغان کډوالو شمیر خپروي. اسلامي عمارت د کډوالو او بیرته رستنېدونکو چارو وزارت ویلي چې تېره ورځ 938 تنه افغان کډوال د کندهار د سپین بولدک او د ننګرهار د تورخم له لارو په جبري توګه له پاکستانه رستنه کړل شوي او دغه وزارت یو بل خبر له مخې لرویش بې سرپرست ماشومان هم چې د پاکستان په زندانونو کې بندیانو هیواد ته ستنه شوي دي. لبل پلوری اسلامی عمارت لبیا وکمنی دو اروس پا سلگون افغانان دا امریکا پا گرون دلویدی زی هوادونو دا پناه غوختانی لپاره پا گواندی هوادونو کی پا تمری. نیره دغه افغانان دا کاروالی بهیر لسوکاوالی شکایت لری.